د ماشومانو د وظیفې لپاره به رجسټریشن څنګه کوئ؟ لکه بینظیر تعلیمی وظائف پیسې چې دي کومو کسانو ته نه میلاویږي نو په هغې کې به تاسو خپل ماشومان چې دی دا به څنګه رجسټر کوئ؟ یا ستاسو ماشومانو ته د مخکې نه دا میلاوېدله او اوس ورته نه میلاویږي نو تاسو به خپل ماشومان دوباره به د پروګرام کې څنګه رجسټر کوئ؟ ځینې کسان به چې موږ خپل ماشومان به دې کې رجسټر کړي دي خو که تاسو د خپلو ماشومانو سکول بدل کړئ نو بیا به هم تاسو به دې کې خپل ماشومان چې دی دا به دوباره رجسټر کوئ، ځکه چې هغه بیا د دغه پروګرام نه چې دی وځي او بیا ستاسو ماشومانو ته دغه وظیفه چې دا نه میلاویږي. بل لا که تاسو ته 13,500 روپۍ میلاو شوي او ستاسو د ماشومانو وظیفه تاسو ته نه میلاو شوي نو اوس لاړ شئ او خپل ماشومان رجسټر کړئ چې په راتلونکي قسط کې تاسو ته هم د ماشومانو وظیفه چې دا میلاو شي. دا به هغه کسانو ته میلاویږي چې کومو کسانو ته 13,500 روپۍ میلاویږي لکه د بینظیر کفالت پروګرام روپۍ ورته میلاویږي نو هغه خپل ماشومان به دې پروګرام کې رجسټر کولی شي، باقي کسان نشي. لکه چې مور د دې لپاره اهل او هغې ته د بینظیر روپۍ میلاویږي نو هلو به ستاسو ماشومانو ته دغه وظیفه میلاویږي. داسې نه میلاویږي چې مور ته پیسې نه میلاویږي او هغوی چې زموږ ماشومانو ته به دغه وظیفه میلاو شي نو دا نه میلاویږي. دا هلو میلاویږي چې کله تاسو لاړ شئ او په دې پروګرام کې خپل ماشومان رجسټر کړئ. رجسټر کېدل چې دی هغه د دې اسان دي، کله چې تاسو رجسټریشن کوئ نو په هغه وخت هم د خپلو ماشومانو فارم بي چې دی دا به لازم د ځان سره وړئ چې په هغه ځای کې ووخیږئ. خو بیا د دې ویریفیکیشن چې دی دا وروسته کېږي د هغې دپاره تاسو له یو کاغذ درکوي، یو سلپ درکوي، هغه تاسو به وړئ سکول ته. سکول ته به وړئ نو هلته کې به یې ډکوئ د پرنسپل نه، د سکول د استاد نه چې دی هلته کې به یې ډکوئ. په کوم سکول کې چې ستاسو ماشوم سبق وایي نو د هغې سکول نه به هغه ډکوئ. اکثر د پروټسټیټ والا سره هم دغه او کله چې د بینظیر دفتر ته لاړ شئ هلته کې به هم تاسو ته میلاویږي. دې سیټ ته به تاسو ته د هغې هغه تصویر هم ښکارېږي نو دا تصویر چې دی دا فارم چې دی دا ډکول غواړي، دا به تاسو سکول ته یوسئ نو دا به ډک کړي. بیا به دغه فارم راوالی او دا به هلته کې د بینظیر دفتر ته یوسئ نو ستاسو دغه ماشوم به چې دی دا به رجسټر شي. که ستاسو 2-3 ماشومان وي د هر یو ماشوم چې دی بیا به جدا جدا فارم چې دی دا به جمع کوئ. که په جدا جدا سکولونو کې نو هم به تاسو هغو له دا فارمونه ورکوئ او هغه به د خپل استاد نه دغه فارم چې دی دا به ډکوئ نو د هغې نه وروسته به ستاسو ماشومانو ته دغه وظیفه میلاویږي. بل لا که تاسو سکول چینج کو نو بیا به هم تاسو دغه فارم رالی او دا به دوباره چې دی دا به ډکوئ او دوباره به د دې رجسټریشن چې دی دا به کوئ. چې کله تاسو دغه رجسټریشن وکړئ نو د هغې نه وروسته بیا د هغو ټیم چې دی هغه به دغه سکول ته ځي او د هغه معلومات پاسوي چې دا ماشوم په دې سکول کې شته که نشته. بل لا که په دې سکول کې چې د 70% حاضري شته که نشته او دی په 100م کلاس کې دی نو د هغې نه وروسته بیا ستاسو ماشوم ته چې دی دغه وظیفه میلاویږي. خو داسې ډایرکټ چې دی ستاسو ماشومانو ته دغه وظیفه نشي میلاوېدلی نو اول نمبر به تاسو په دې پروګرام کې چې دی خپل ماشومان به رجسټر کوئ. هغه هم دغه اسانه طریقه ده، دا فارم سکول ته وړی دی هلته کې ډکول دی او واپسي د بینظیر په دفتر کې جمع کېدی دي. چې جمع یې وکړه نو بیا به ستاسو ماشوم ته چې دی دغه وظیفه میلاویږي خو چې ستاسو ماشوم په پابندۍ سره سکول ته ځي.